रिस्क मैनेजमेंट نه بعد نو په مجتاز کې څونه خلکو په ریسک مینجمنت باندې کار شروع کړی اوسي یا ریسک مینجمنت استفاده خپل ټریډینګ کې شروع کړی اوسي کم ټریډینګ سایکولوژي چې ولا هغه څونه مفیده ولا دغه فیډبیک ماته په دې ویډیو کې راکې په کامنټ کې چې زه پوه شم څونه خلکو ته د ریسک مینجمنت او ټریډینګ سایکولوژي فائدہ رسوله ده پوهیږي چې اوس سره رقم ته ټریډ وکړي څه رقم ته خپل ریسک مینجمنت کې څه رقم ته خپل ایموشنز مینج کړي او که نه د کتلی دا ویډیو د همدې ویډیو نه مخکې دورانې ریسک مینجمنت او ټریډینګ سایکولوژي ده دا 18 سطح 19 او 14 ټریډینګ سایکولوژي او ریسک مینجمنت په دې ویډیو کې موږ به راځو اوس په شي باندې خبرې کوو چارت پیټرنز به شروع کوو نه تنها دا یو ویډیو دی نه بعد به څو دانې ویډیو نور همداسې متداوم په چارت پیټرنز باندې وي مختلف چارت پیټرنز مونږ لرو هغه باندې به یو ګورو چې دا چارت پیټرن چې جوړ شي کومه خواته حرکت زی مطلب د دې مارکیټ د ګراف ډایرکشن معلومول لپاره ډیر مهم دی چې تاسو په چارت پیټرن باندې هم پوه شئ چې کوم قسمونه دي دا سیریز هم چې کوم شروع کړی دی کې به شپږ دانې ویډیوګانې وي ډبل ټاپ یا ډبل باټم پیټرن وي ټریپل ټاپ یا ټریپل باټم پیټرن وي ټرند کنټینویشن پیټرن که هغه بولش کې وي یا بیرش کې وي یا مارکیټ جګېدو کې وي که ټیټېدو کې وي ټرند چینج پیټرن یا ریورسل پیټرنز چې کوم دي هیډ اینڈ شولډر پیټرنز چې کوم دي یا انورس هیډ اینڈ شولډر پیټرنز ټرایینګلز چینلز د هغې چینل او د هغې ویجز چې څه رقم ته کار کوي په یو سیټ کې هغه پیټرنونه به ټول په دې سیریز کې موږ ګورو په دې اوله ویډیو کې اول پیټرن نه راځو چې ډبل ټاپ یا ډبل باټم پیټرن ده راځو خپل کمپیوټر سکرین ته ګورئ ګراف کې چې موږ وګورو موږ سره ډبل ټاپ دغسې یو شکل لري ولې ورته ډبل ټاپ وایي ولې ورته ډبل باټم وایي دا ټول باندې ورو ورو تاسو اوس سر خلاصیږي ګوره ټرند موږ سره یا ګراف موږ سره پرایس داسې جګ روان ده صحیح ده بیرته ټیټ راغلی ده دونه بیا هغه نه بعد بیرته جګېدو کوشش کړی مخکې چې پرایس کم سره پورې راغلی او عمقه سره پورې راغلی ده بیرته ټیټ شوی ده نو دې ته دا ځای چې کوم ده دې ته موږ څه شی وایو کامنټ کې ریزسټنس وایو کامنټ ته تر څو رسېږي خبره به خرابوي ریزسټنس ته خپل رسېدلی ده مګر د دې ځای چې کوم ریزسټنس لاین و د هغه یې نه ده کراس کړی بیرته همدې نه بیرته راغلی دې لاین ته چې تاسو ګورئ دې ته موږ نیک لاین وایو یعنی تللی ده راغلی ده بیرته تللی دې لاینه پورې بیرته کار خراب ده لاندې راغلی اوس دا موږ ته څه شی ښیي اول بایرز خو ښه قوي دي تللی دي پاس بیرته راغلی ده نیک لاین یې جوړ کړی ده بیرته د اپ ټرند دویم هایر های فکر وکړئ چې دا هایر های ده دا هایر لو ده دویم هایر های چې جوړی دې سره پورې جوړی هایر های یعنی چې دې نه هم بل جیک پوینټ جوړی نو بیا اپ ټرند موږ ویلی شو چې دا په اپ ټرند کې ده خو دې کې څه شوي دي همدغه ریزسټنس لاین پورې راغلی ده او هغې نه بعد ګوره بایرز قوي ول ضعیفه شوي دي دلته وینئ موږ په کینډل سټیک پیټرنز کې چې څنګه ویلي ول هغه د امکان نه اوسي ویلی کینډل سټیک پیټرنز ته لاړ شه زه به یې لینک درته ډسکرپشن کې واچوم نو هغې نه بعد ته پوهېږي چې دا کینډل سټیک څه معنا ورکوي نو بیا هغه نه بعد بیرته لاندې راغلی دې ته ډبل ټاپ پیټرن وایي چې دې ځای ته راغی بیرته چې ریورس کېدو کې شو ته باید پوه شئ چې دا اوس پرایس چینج شو بیرته لاندې راغی په همدغه شکل موږ سره ډبل باټم کې هم دغه قصه ده ګورئ راغی پرایس لاندې راغی سپورټ لاین یې جوړ کو بیرته لاړو پاس دا فکر وکړئ چې ریزسټنس لاین ده دې ته موږ نیک لاین هم وایو چې کله ډبل باټم جوړی بیا راغی چې لوور لو جوړ کړي یعنې داسې راغی بیا راغی چې نور هم لاړ شي دغه لاینه پورې موږ سپورټ لاین چې ده دلته هولډ کړی ده هولډ کړی یعنی سیلرز چې کوم دي څوک چې خرڅونکي دي هغه ضعیفه شوي دي او بایرز نه ده پرېښی چې دې نه نور لاندې دوی راشي چې لوور لو جوړ کړي او ډاون ټرینډ باندې لاړ شي قیمت نه ده پرېښی قوي شوي دي خرید کړی بیرته راغلی ده پاس یعنی چې دا تا وکتو لاندې راغی پاس لاړو نیک لاین جوړ کړو بیا لاندې راغی سیم ریزسټنس کې خپل هولډ شو او بیرته چې پاس خدو کې شو دې ته موږ وایو ډبل باټم خدا اوس تاسو څنګه پیدا کوي دا خو داسې نه ده چې همدغه یو لاینونه جوړ شي هر ځای کې چې جوړېږي بس ته وایي چې والا ډبل ټاپ ته او ډبل باټم د راځه واخله او خرڅه کړه دا خپل رول قوانین لري یو څو پوینټونه لري رولز او قوانین یو څو پوینټه لري چې هغه مد نظر ونیسئ بیا په اسانه باندې پوهېږي څلور پوینټه لري چې دغه په نظر کې ونیسئ نو ته پوهېږې او کولی شئ چې څنګه ډبل ټاپ یا ډبل باټم نه فایده راواخلئ اول یوزج ته راځو چې ډبل باټم یا ډبل ټاپ چې نیک لاین کله کراس کړي څه رقم ته نیک لاین کراس کړي اوس راځو دلته یې ګورو
ګورې موږ سره ډبل ټاپ ده چې کله ټرند ریورس کېږي ګوره پاس تللی ده بیرته راغلی ده بیا تللی ده فکر وکړئ چې دې ځای کې هولډ شو نور لاندې طرف باندې ده دا اطاعت شی شو ریزسټنس شو دا اطاعت شی شو نیک لاین شو اوس چې کله پرایس د دغه نیک لاین نه لاندې راغی دې سره پورې راغی دې ځای نه بیرته پاس ته دلته هم ګوره پرایس ډېر دسه دسه شوی دی نو ته نشئ تصمیم نیولی چې په 2-3 دې ځای کې سور او شین کې ته تصمیم ونیسئ چې بس اوس پرایس چینج شو لاندې راځي خلاص کېدی شي دلته 2 دانې سره او شنه جوړ شي نور بیرته پاس لاړ شي که تا خرڅ کړی اوسي نو هغه چې کوم پاس بیرته لاړ شي هغه تا فایده خرابه کړي یعنې هغه فایده درته پرې نه دي چې واخلي نو دې ځای کې بل هایر های جوړ کړي یا دې نه پاسې جوړ کړي خپل ټرند باندې رواني کله به ته مطمئن کېږي تا راغی دې ځای کې د دویم های جوړ کو ایکول های او بیرته راغی چې کله دغه لاین دې سر نه کراس شو پوه شه چې نور څونه چې دا جیګ تللی و هغه نور بیرته همغومره ټیټ هم ځي تر څو چې دا نه یې کراس شوی کنفرم کېږي نه چې دا ډبل ټاپ ده ولې چې مخکې موږ سره ټریپل ټاپ او ټریپل باټم وکړه هلته موږ بل هم لرو بل فارم هم لرو چې راځي دلته ټچ کوي بیرته ځي موږ سره ټریپل ټاپ جوړیږي یا ټریپل باټم جوړیږي نو هغه ځایانو کې خپل خیال وساتئ په همدې شکل باندې ډبل باټم یعنی چې راغلی ده لاندې پاس تللی ده بیرته راغلی ده دا ایتا د سپورټ لاین ده دا ایتا نیک لاین ده تر څو چې دا پرایس ګوره دې ځای کې دا لاین وینئ دا داسې تللی بیرته دې سره پورې راغلی هم دا پرایس لاندې هم راغلی ده مګر څه شی شوي دي تر څو چې دا نیک لاین یې نو کراس کړی چې کله دلته راغی کراس یې کو بس بوم لاړو پاس دغه یو پوینټ ده چې کله نیک لاین کراس کو هغه نه بعد کنفرم کېږي ډبل باټم یا ډبل ټاپ دویم پوینټ شی ده چې څنګه ته کولی شئ ډبل باټم یا ډبل ټاپ کنفرم کړي چې دغه یو ډبل باټم ده یا ډبل ټاپ ده ګوره موږ کی لاین لرو کی لاین مطلب چې هغه پرایس په هغه لاین کې څو دفعې یا لاندې راغلی ده یا څو دفعې پاس تللی ده دغه کی لاین پیدا کړو راځو سکرین ته راځو ګورئ سکرین ته چې راشئ تاسو ګورئ دا پرایس څو دفعې راغلی ده او تللی ده دغه لاین چې کوم ده دې ته کی لاین وایي یعنې چې په دغه لاینه پورې راغلی ده دې ځای نه نور نه ده پرېښی چې لاندې راشي بیا پاس تللی ده اوس دغه کی لاین کې دلته که تاسو وګورئ بیرته چې دلته راغلی ګوره دلته تاسو سره ډبل باټم ده راغی بیرته لاړو په همدې کی لیول باندې بیا راغی بیا دې ځای نه ګوره نیک لاین چې کراس شو باز خبره ختمه ده خبره ختمه مطلب چې پرایس بیرته پاس ځي اوس دلته څو نقطې نورې دي یو شي ته چې اشاره وکړئ ګراف داسې نه ده چې یو دوه نقطې پکې وګورئ او ته وایې چې والا دغه پوینټ وشو خلاص ګوره دلته څو پوینټ دي اول خو کی لیول باندې ته پوه شولې چې دلته یو کی لیول شته ده په دې باندې راغلی دلته راغی جوړ شو نیک لاین ته د خیال چې نیک لاین کراس شو که کراس نه شو کراس شو نیک لاین دویم پوینټ ته ګوره دغلته موږ سره بیرته راغلی ریټیسټ کړی دی ځای کې ریټیسټ مطلب چې څونه دا پرایس وو راغی بیرته دا یې کنفرم کړ دې ځای نه نوی سپورټ لاین جوړ شو مخکې هم دغه پرایس پورې راغلی ده دا یې نو کراس کړی دلته بیا چې دې نه کراس شو دلته ریټیسټ شو نور پاس لاړو دې ته ډبل باټم وایي ښه دې ته ولې نه وایي دلته ګورئ پرایس خو اول هغه سره پورې نه ده راغلی دلته راغلی بیا دې ځای کې څو دوی کانسلیډیشن لري نو هغې دپاره دویم دفعه چې راغلی ډېر لاندې راغلی ایکول نه دي چې کله ایکول برابر ول بیا موږ ډبل ټاپ ورته ویلی شو په همدغه شکل باندې ګورئ موږ سره ډبل ټاپ کې هم مخکې ډبل باټم وو دا یې موږ کی لاین ده ولې چې مخکې هم دقه سره پورې پرایس راغلی بیرته تللی بیا راغلی ده اوس ګوره پرایس لاړو راغی بیا لاړو په همدغه کی لیول کې بیا چې بل دفعه راغلی ده دغه نیک لاین چې کراس کو بس نور پرایس نور ډاون ځي ګوره 2 پوینټه شول اول چې کله نیک لاین کراس کو دویم څو چې کله کی لیول کې 2 دفعې راغی او لاړو دلته هم کی لیول ده بیا راغلی ډېر راغلی دې ځای کې چې کوم ده بیا موږ سره ډبل ټاپ یې جوړ کړی دا شی په نظر کې ونیسئ دریم پوینټ موږ ټیسټ بیک کې راځي یا ریټیسټ کې راځي مخکې ما یو ګراف کې تاسو ته وښودو چې کله پرایس نیک لاین کراس کی بیرته په نیک لاین باندې راشي ودرېږي هغې ته ټیسټ بیک یا ریټیسټ وایي چې هغه کنفرم کوي دا هم چې دې ځای نه نور پم کېږي پاس یا لاندې چې راځئ وګورو ګورئ دا کی لاین ده څو نقطې شوې په نظر کې ونیسئ 3 نقطې اوله نقطه کی لاین دویمه نقطه راغی لاړو بیرته چې راغی ایکول لو سه جوړ کړي دي یعنی ایکول برابر 2 دفعې لاندې راغلی نیک لاین دا ده سپورټ لاین دا ده په کی لاین باندې بیرته چې تللی ده نیک لاین کراس کو صحیح ده دې سره پورې کنفرم
دوباره چې کله راغی په همدغه نیک لاین چې کوم لاین موږ سره دلته شته ده په هغه باندې بیرته ټیسټ بیک یا ریټیسټ کړی ده درېدلی ده هغه نه بعد شوټ شوی ده. څلورمه چې کوم نقطه ده څلورمه نقطه به تاسو د کینډل سټیک ته متوجه اوسئ چې دا کی لیول کې چې راځي دوی کومه سه کینډل سټیک پیټرن جوړوي. صحیح ده؟ نو کینډل سټیک پیټرن ټیسټ بیک یا ریټیسټ کی لیول او بل شی نیک لاین چې کراس کی دا تاسو سره دا څلور پوینټه کنفرم کوي. راځو کینډل سټیک ته راځو. ګوره دې ځای کې اوس مونږ په دې چارټ کې چې ګورو دا یې مونږه کی لاین ده یې مونږه ریزسټنس هم ده چې دې سره پور پرایسونه راغلي دي بیرته لاندې راغلي. دلته تاسو ته ډبل ټاپ او ډبل باټم هیڅ شی نه ښکاري. صحیح ده؟ خو ګوره ټرینډ راغلی ده لاندې بیرته ډېر قوي ډېر سټرانګ پاس تللی ده او دې ځای نه هم ګورئ چې وړکی ده بیا کینډل سټیک غټ شوی بیا غټ شوی بیا غټ شوی ډېر قوي تللی ده. دې ځای نه ډېر امکانات شته ده چې دې ځای کې لږ زری هولډ بیک کړی ده لږ ځان رانیولی ده او نور شوټ شوی ده پاس. خو دې ځای کې ګورئ تاسو سره د ویک د کینډل سټیک پاس طرف ته ډېر اوږد ده نو دا هم تاسو ته شی کې اول یو سیګنل درکوي تا منع کوي چې پرایس کېدی شي بیرته ریورس راشي. اوس که دا تاسو سره د یو ورځ کینډل سټیک یو ورځ ټایم فریم وي یا د 4 ساعته وي یا د هر یو چې وي دا به ته تقسیم کې وړوکي ټایم فریم ته به لاړ شي. وړوکي کې به وګورې چې دا څه خبره ده دلته څنګ په څنګ چې کېږي. اوس ګورئ دغه کینډل چې تاسو وینئ دا موږ سره دا هغه کینډل ده. صحیح ده؟ تللی ده بیرته راغلی ده. دا دوه کینډله چې دي دغه نه ټایم فریم یې موږ چې په تقسیم یې کړو دا یو ورځ والا و 4 ساعته باندې مې چې تقسیم کړو دغسې راځي. اوس چې تاسو دلته وګورئ ګوره راغلی ده پاس بیرته راغلی ده بیا راغلی ایکول های سه جوړ کړي دي موږ کی لاین باندې راغلی ده او هغه نه بعد بیرته راغلی نیک لاین یې کراس کړی ده نور یې چې کړي دي ټول همغه د ډبل ټاپ چې کوم نښې دي هغه ټول دلته موږ ته په دغه پوینټ کې ښکاري. نو ته چې داسې راځې ډېر قوي روان ده او ته وایې چې والله ډېر تیز لاړو او دلته هم سیګنل یې کینډل سټیک قوي دي وایې اخلي چې بس دا شوټ کېږي پاس ځي د دې هېڅ قصه کې نشي. دا ځای کې هم ګوره دونه جیګ تللی ده چې دونه جیګ تللی ده نو ته وایې چې والا دا چې نور هم تقسیم کړو یو ساعت لاړ شو دا دلته ګرین موږ ته بیا ښکاري چې والا دا دونه ګرین شوی ده ته وایې بعد رستو بوم چې پاس ځي. مګر دلته چې ګورئ هېڅ د هغه پاس تللو نښې پکې نشته دي. نو دغه دپاره اول خو خرید چې کله کوئ دې ځای نه تاسو کولی شئ چې تر څو ریټیسټه نیکلاینه پورې راځي چې ګټه ترې نه واخلئ. خو دې ځای کې ټول نه غټ رسک دا ده چې ته اول کنفرم شئ چې آیا دا ځای کراس کوي دا کی لاین او که نه دا بیرته ریورس کېږي. چې ښه کنفرم شو لاړو بیا هغه نه بعد به ته بای کوي. اوس دلته هم چې راغلی تاسو ګورئ تللی ده بیرته راغلی ده بیا تللی ده اوسه پورې هم کنفرم نه ده. دې نه بعد چې دغه نیک لاین یې کراس کو بس کنفرم شو چې اوس دا بیرته ریورس راځي. یو ویډیو به په یو چارټ پیټرن داسې جوړو چې دا یو شپږ دانو باندې پوه شئ بیا به لږ جنرال نالج په ټریډینګ کې را حاصل کړو او نور چارټ پیټرنز باندې به هم له خیر سره ویډیوګان جوړ کړو. امید لرم چې خوښه شوې مو ویډیو ما هم سبسکرایب کړئ فالو کړئ دوستان سره هم شریک کړئ چې هم تاسو څه زده کړئ او زه موټیویټډ اوسم.